هر رنګ حاجت دپاره او د غیبي امداد دپاره، د غیبي نصرت دپاره او د غیبي هر رنګ حاجت پوره کېدو دپاره نن یو زبردست او طاقتوره وظیفه چې تاسو مخکې انشاءالله نه وي لیدلي، نه به م کتلې وي، داسې وظیفه زه تاسو ته در کوم انشاءالله چې هغې سره به الله تعالی د غیب او د خزانو نه الله تعالی ستاسو حاجت او مقصد پوره کړي. نو که غواړئ انشاءالله العزیز نو دا وظیفه خامخا وکړئ، ځکه چې هر سړی وایي چې الله تعالی دې ما سره مدد وکړي، الله تعالی دې زما دا حاجت پوره کړي، خو داسې دې پوره کړي چې زما پې نه تیل وسوځي او زما پې نه خولت ویشي او ډیره په اسانه او په ښکلې طریقې سره دې الله تعالی زما دا حاجت پوره کړي. نو دا خلک دې دا وظیفه خامخا وکړي. صرف 3 ورځې وظیفه د مسلمانانو، لیکن ډیره بهترینه وظیفه ده. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډیرو معزز او محترمو په دین مینو مسلمانانو ورونو خویندو، تاسو به روغ جوړ یې انشاءالله. امید لرم د رب کریم نه او الله تعالی دې ستاسو هغه تمام حاجتونه او مقاصد د الله تعالی خپلو خزانو نه پوره کړي او الله تعالی دې وظیفې سره ستاسو تمام حاجات او مقاصد اسان کړي. ډیرو محترم مسلمانانو، نن یو زبردست او طاقتوره وظیفه چې دې وظیفې سره به الله تعالی ستاسو امداد کوي، ستاسو نصرت کوي، ستاسو هر جایز حاجت او هر جایز اسلامي خواهش چې کوم وي، یا داسې یو حاجت دی چې هغه مطلب د ګناه کار پکې نه وي، یو حلاله نکاح ده، یو حلال کاروبار دی، یا په کور کې جنګ جګړې او پریشانۍ دي، یا دغه رنګې د ویزې مسله ده، یا دغه رنګې یو سړی وي ماله د الله تعالی خپل کور راکړي، یا یو سړی وي چې زما د الله تعالی بچي نیک عمله لوی کړي، خاوند خفه دی، ښځه خفه ده، خاوند سعودي عرب کې دی لیکن کار روزګار یې صحیح طریقې سره نه چلیږي، نو د دې ټولو دپاره انتهایی اسانه او معزز او محترمه وظیفه تاسو واورئ. مسلمانانو ورونو، وظیفې سیټ ته راځو. وظیفه به د دې نظاره او د دې مدد به تاسو په خپلو سترګو باندې انشاءالله ووینئ. صحیح شو که نه؟ یعنې دا به داسې کار کوي چې ستاسو په وهم او ګمان کې به هم دا خبره نه راځي. ګوره دا د کومو کارونو دپاره کولی شئ، رزق مسلې دپاره کولی شئ. رزق کې هر یو څیز راځي، کاروبار راځي، کور راځي، پوله پټۍ راځي، ښکلې بیبي راځي، ښکلې سورلی راځي. نو د رزق چې څونه ستاسو مسلې د هغې دپاره کولی شئ. د جادو د جناتو دپاره کولی شئ، مطلب تاسو باندې سحر دی، جادو دی، جنات دي، هر قسم زړه په بوجي، په معدم بوجي، په سرم بوجي، ټینشن دی، او دغه رنګ انزایټي ده وغیره، دا تمام څیزونه. یا ښځه او خاوند دي خپل منځ کې ناچاقي ده، خپل منځ کې مسلې دي، صلح یې نه راځي، کور یې وران دی، هغه غواړي چې زما کور دی الله تعالی سم کړي. نو دې ټولو مسایلو دپاره د هر مونځ نفس، یعنې د هر فرض مونځ نفس په صرف 15 شپېرې دا کلمه وی او بیا به د الله تعالی نه دعا غواړئ انشاءالله چې الله تعالی به په 3 ورځو کې ستا دغه پریشانی او حاجت پوره کوي او تاسو د دې د ویلو نه پس په تاسو کمال ووینئ او تاسو به کرشمه ووینئ انشاءالله العزیز. خو دا وظیفه په یکسویۍ سره کوئ، خبرې پکې چا سره نه کوئ، صرف 15 شپېرې ګوره په 15 منټه کې ویلی کېږي انشاءالله. وظیفه هم اسانه ده، ګرانه پکې څه نشته دی. زه تاسو ته په سکرین به انشاءالله زه شو کومه چې وظیفه هم اسانه ده، صرف 15 شپېرې ویل دي ورځ کې نه، په هر مونځ نه پس 15 شوارې ویل دي، نو انتهایی اسانه ده. نو چې هر مونځ نه پس 15 شوارې یو سړی وی نو دا 100 او بیا چې دی نو 115 شپېرې به دا وظیفه ته په ورځ کې کوي. 115 شپېرې څه دي؟ مونږ خو په ورځ کې دومره خبرې کوو، دومره فضول خبرې، غیبتونه، دروغ، کنځل، د دنیا قسمه خبرې مونږ کوو، لیکن که یو سړی غواړي نو دا تمام مسایل به د دې وظیفې سره ختم شي او صرف 15 شوارې د هر فرض مونځ نه پس. خو مونځ به ورسره پابندۍ سره کوئ، مونځ به نه قضا کوئ. که چېرې مونځ مو یو هم قضا کړو نو بیا به وظیفه کار نه کوي او دا تمام کم چې برکات دي او تمام حاجات دي دا به تاسو ته نه حاصلېږي. دا وظیفه په ډېر یقین او توجه سره کوئ. یقین پکې ځکه دغه دی، محکم پکار دی چې ګوره هر سړی چې یو څیز کوي نو هغه په یقین سره کوي. مونږ د دنیا یو کار کوو، یقین پکې زمونږ وي چې دا پیسه چې دی په دې سبزي کېږي، په دې اوړه کېږي، په دې غنم کېږي، جوار کېږي،
زمونږ یقین په دغې لوډ باندې موږ به یقین په دې وظیفه باندې کوو چې د دې وظیفې د برکته به الله تعالی زما حاجات او مقاصد پوره کوي. نو انشاءالله چې نږدې ده چې الله تعالی به ستاسو د تمام حاجات پوره کړي. اوس وظیفې ته تاسو غوږ شئ مسلمانانو. ما خو د طریقه کار وښودو چې د هر فرض مونځ نه پس 15 شوارې به دا وظیفه تاسو کوئ. مونځ به نه قضا کوئ، ګناهونه به ورسره پرېږدئ، د الله تعالی نافرماني به پرېږدئ. بیا چې تاسو څه غواړئ که نه انشاءالله العزیز هغه څیز به تاسو ته الله تعالی درکوي. اوس وظیفه کومه ده غوږ شئ ها. په سکرین به تاسو ته انشاءالله ښکارېږي هم. انصرنا فانک خیر الناصرین. انصرنا فانک خیر الناصرین. دا به د هر مونځ نه پس 15 مرتبه وایي. انصرنا فانک خیر الناصرین. صرف او صرف 15 وارې د هر فرض مونځ نه پس. دا وظیفه چې تاسو مسلمانان وروڼه وکړئ نو کوشش وکړئ چې دې نه مخکې وروسته 3 وارې یا 15 وارې یا هر څو وارې چې تاسو درود شریف ویلی شئ. کو درود ابراهیمي بیا به ډېر د کمال خبره وي، ډېر د اولیې شان خبره به وي، ډېر به وظیفه کې الله تعالی قوت پیدا کړي او دا وظیفه به د قبولیت هغه درجې ته ورسي. نو درود شریف ته خامخا مخکې وروسته دا تاسو شروع کړئ. مسلمانان وروڼو انشاءالله چې خوشحاله به دې وظیفې سره الله تعالی دې ستاسو تمام حاجتونه پوره کړي، تمام مقاصد دې الله تعالی ستاسو پوره کړي. که څوک غواړي چې موږ ته دعا دې وکړی شي مدرسه کې موږ دپاره دې ختم وکړی شي، په کمنټ کې موږ سره خپله رای اظهار وکړئ. یا تاسو ته څنګه وظایف پکار وي د څه مشکل دپاره نو د هغې دپاره هم تاسو کمنټ کولی شئ. انشاءالله موږ تاسو ته بهترینې مشورې که څه چې ځان له خوښو هغې مطابق. ګوره یو ډاکټر وي زمونږ د بدن دپاره هغه معالج وي، موږ روحاني ستاسو دپاره معالجان یې الله تعالی پیدا کړي نو ستاسو دپاره به هغه بهترینې نسخې او بهترین وظایف بهترینې مشورې تاسو ته درکوو. الله تعالی مو خوشحاله ساته.